دا زمونږ د فوټ تصویر دی زما د کشر زوی د ناشتې آرډر او راځئ زه چې دی تاسو ته خپل کل کائنات ښکاره کما زما ژوند زما دنیا زما فیملی هم د دې چاپېره زما دنیا ګرځي چا د پاره چې زه ژوند کوم پیښه اوسم منډې تړلې وهم هم د دوی نه زما هره ورځ خیجی او د دوی په خندا هر ماښام ډوبېږي سو زلی می ویل دی چه تلی بنده وا هم دا سی شروع که گی زما هر ورز تاسو لاتا روس او ده شا پای پاسه راحیل بچی پاسا الا راحیل دوم نو لوی شوی اوس دیم زوی خم پاسا اها موری مو دکې دو تمې پریدا اسکول تلو کې ډېر ټیم پاتې دی لګ ټیم هم نشتا شپه پاسه وس به تیاری کې کپڑے به بدلوي مخلص به منځه په ناشتا کولو دومره نا وخت کې چې بس راشي به ناشتا هم نه کوي پورا شپه ورزک نزویا شرجیل شرجیل پاسا زویا شابا دا سکول ٹیم شو ہاں مورا ور نور پاسا وے کنا رور خود وقتی پاسے دلے دے تیارے دو تلاڑو شابا پاسا پاسا گوڈ بوائے تا دیو کا خا او زما خیستا پاسی کے بنا جانی نن با ادوے ہاں شابا پاسا ناشتاو کو پاسا موری زه به نن بریک فاسټ نه کوم ولې نه دې کول زما زړګیا راځه مور به پخپله تا له اګۍ جوړوي کپڑے به در بدلوي راځه زیا پپام زبے لگوما بوتل ول مارا غختے ز ک زبے لگو اور کر کے سامان کل ولے کے زبے لگوما الا دا سر وان دی تاسو سحر سحر جنگ شروع کو شب رہیل رور تو ور کا جیم پے آواز خلق نہ خریدا اخپل پے ختم کا جوس ختم کا کمن او سما پی پی خو سخوڑ لے دی رکا مما تدریخا خیرا خوڑلے کنا بس بر راشی بس بیا با لٹکی کی خپل جوس ختم کا راہیل پای د خلاص کا شابا الا تازی راغی بس کمون پاسای ستا سکول بے کو بوتل ال تپرتے دی تا سوم پاسای شابا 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 زویا بس راغلے دے د سکول نا مینا وقت کی گی پاسای کنا شابا رازی رازا زویا راہیل تا سکوی رازا زر زر بس بدن لاڑ شی زر رازا
हाजरा हाजरा यार जमा का ब्राउन जैकेट शर्ट चरता दे कबाड़ खाने जोड़ा कर दिया मैं पखपले ही खेल मार रही की आओ मिलाओ शो वस दल तर रहा हूँ शाह जी दा पसखा कपड़ों के प्रो तो वनिसा بل بدلو کم یارا دویم خو بوش مخی دا وای چی دا ولی نده شوی نایم خبر ازا نظر با نوی پریوتی حسی با تمسخون پا میواتی وی سون را سلمی در تا ویل دی چی مو آیا چی مزغور را میوواتو کراکا کم دی تکی نا کراکا سا اوز گورا ما راو با سسا استری کا یار سداسی بزم دفتر تا दा ठीक आवाओ ठीक दब जरियो का असिता ते जमा कपड़े दिशपे इस त्रिकोल पकारो बस उबशी यो मिनट राखे बस वो जरू का खाब वावरा जमा सर ता फाइल पुरु दागा कम हुआ लड़ो अगा माँ पति की खेओ राव बासा دواخنا پاس پی پروت تے کپڑے استری شوے ہم آقا میں کولے عمر ما نارشے استری کا کہنا دلتا سکے حاجرہ سو اوشو یو شٹ کو استری کولو ولی نا وقت تکے جی بس اوشو یو منٹ او زبا املیٹ کم دے آقا اگے نشتے ما تاسو دا پارا بیگانه پخکڑه گرم کرده ده عمر پراتا هم سوچا غوڑو کی پخکڑه ده سوچا غوڑو پراتا دی جوڑا کنا ما خم مدیویلو ما باگه راوڑو بی ستا پا خبرو زن پویگم در تویلی خوو ما تا تا عمر تاسو ویلیو رستو برا اوڑا ما ما ویلیو ما کل ویلیو بیگا دش پیدی ویلیو عمر تاسو ویلیو چی تنخواه چی راشی نو وی عرب داگو دا پارا خو پیسیش تیگه نما سرا یارا کزا سری شم کول نتا پا پخپل راوڑ بی زا سوار نسکال وشو دو وادا بازار تا چلار شی پتنشت پا دیست وشی تاسو خبر خوی کن عمر عجیب شندکاری ماتا ماتا کاری ټول خلق ماتا گوری ما پا حق لخبری کوی او یارا وخو بنا خوری کنا تا عمر زا سبل سبا جوڑکم تاسو تا پریدا نور سا جوڑکم ناو گورا دا سنگ رنگین زلون جوڑای ستازوی چی لوی شونی دا سی جلب جنکولا ورکی دا پالا نکی تو دا مال لراکی تاسو دا واخلی کنا شکر دا کمیس خوستری شو خواب آورا ایٹی ایم پروت دے پا ڈریسنگ بانده لڑا بشے سودا براوڑے سیشوا حسیب چتا سو ما سروے نو دوڑا یوزے سرا بتلے وے یارا یواز ہمزا ستا او تریب ختم شی او تر خو نه یم عمر تا سو تما سوزلا خو مخ کی ویلی دی سکنا یری گما چی با لڑا شم نو مت تا سکاری چی هر سوک ما تا گوری زما په حق لا سوچ گئی ما پسی خبرې کئ پوچ شانتی راشی زما پا مزقو زما نصیب خوارو زما مورو پلار سا سوچ کرو چی تی ما سر اتر للی دیر اوشوا نور نشم زغمان لیتا
هلو نن داسه سار سار آو آو هم نن دې یاد دي زما وبشي ها دا خو دا نن تاریخ دی اوهو یو سیکنڈ ہولڈ بس آتے دویم نائن مانی کال رازی واورا زبیا در تا فون کوم اوکے ہیلو ہاں سا خبر دستا فون راغلو جی عمر مادا ویچی بلو نتا سو پا کور کی ہیر کڑیو دا گیس ہم او دا بجلی ہوں صرف دا دیتا پارا فون کڑو مڑی ولی زمان ماسا خراب ہے نا اصل کی عمر تا دوی لاس ڈیٹ دے کنا تا دوانو یو خون لیٹ فیس سر دے او بل نارمل دے نو بیا لالا شا جمع کا حاسے ہم پا بینک دا خزو کتار وڑو کی چی نور سا نفی نو آغا موبائل دکانونی پا آغا کی لالا شا جمع کا زلارشم چه مای کما نور سن زلارشم وز کم کم زیت زلارشم یار کم کم کارو کم خدای دا پار لا کوپریٹو کا ها دزڑ داغون میولی سرزیگی سنگ چی دبرون پشنو وانو باندی واوری وری دون پاس مر پرکیگی دزڑ داغون میولی سرزیگی سنگ چی دبرون پشنو وانو باندی واوری وری دون پاس مر پرکیگی سغاری زیا آغا بل ڈک اولوی جمع کوم جنیدہ داسیو کا بل جمع کا بچیا
زمونگا زمانہ کی بینک نہ باہر با یو اگد لین بلگے دلے ہو اس کو زمانہ بدلش والا دا موبائل پہ ذریعہ سمدستی بل جمشی آگر آگے والا بچیا بچے داستاسو نوٹ پاتی شو شکولے الا داسی سنگا خبر کبھی راہیل داسا طریقہ دا داسی سو خبر ہی نہ کبھی ذرا پاس آئی راس آئی راجا سما لو ری راجا سما گوٹا کے سلوستی ہم دے اوکا خالی لنچ کو رالا ہاں مالک کلی دی او زما زڑگی تو نے دی سبق ویلے دی سٹڑی بوے نوڈلز جوڑ کا استاد بارا مورے رور پویا کے او ہو راہیل متنگا وا کشر رور کلار شتی ہیلو ہیلو حاجرہ جی اپی مونگ دا کلی نراغلو خطا سو کلی تا تلی وے آو کارو والتا لگ ٹیکو والا پوزے ترا اوستیو خبر میں کولا دا عمر سر پدی حکلا فون ورتا کوم فون نو چتائی کہ خبر دیوشی نو ورتا وے زر رازا کورتا جی جی زبا وتا ہوئے ما اپی تا سو در سونا وقتا پورے رازے ہم دا گھنٹا یونی مکی ولی ننا تا سو رازے زبا دا عمر سر خبر ہو کما خواہ اوکے خشوا خبر واورا دلارے نہ ہٹکی واخلا ما شمانو تا آ دغه سره خبر کول دی د ټیکی او با کم او با کم ہلو جی عمر آقا آپی فون را گلے ہو خبر یم میٹنگ کیوں ما زکا میں نو اچت کڑے جی آگے وی جی دکلی نارا روانا دا ٹھیکی دا ٹھیکی تاسو سر خبر کول غواڑی خواب خواب ٹک شوزا گورم آقا یو بلا خبر کول غواڑم عمر سا آگے وی جی زمون کور تا را روانا دا چی آقا راشی نو پخلی دا پارا پخلی دا پارا خوششتانا پکور کی نو نو آغا زبا سنگا بس جوڑو ما نو بدی کے سلو اے خبر دا لالا شرا اوڑا ایٹیم کارڈ خو بیم پریخو تے دیکھا نا آوہا بلوم جمکا آغا خو ما جمکو او یارا چیتا بل جمکا والے شنو نو بیا گروسری والی نشرا اوڑے زا ماوے کی دیشی تا تاسو راشے نو بیا تاسو سر بلالا شما حاجرا پلیز پلیز فون بند کا فون بند کر دینا مکھ جیسے تاتا سے ہوئے عمر یا اللہ اوہو کلم سمے نک دی کنا اللہ زمان لرالا ہاں سا خبر ادا
نودلز خورم. نودلز خواړی او زه مزړګیا وس دله جوړوم مزه. بس لږ شانتی کار مې دی د بار ټیک شو بیا بیا به زه دله جوړ کوم نودلز. ها ورځه بس خپلې کمرې کې لوبې کوه. راحیل زه بچیه دا پرېږده ته به ما سره ځې. موري زه خپل فیوریټ کارټون ګورم زه نه ځم تاسو سره. الا دا رستوم کته شې څه دا تختې خو نه شبه پېزار واچوه ما سره راځه. زه به اوس ډوریمان ګورم. ښه نو بیا چې دې ته نوې ناس ورسره هم ورکوم که ښه لا اوس خو رالو مونږ د سکول نه. ښه ټیک شوه خو وګوره ته خو په کور کې یوازې خیال کې ساته مونږ زر بیا راځو. او واوره سمدستي چاته ور مه لرې کوه اول تپوس کوه ستا ترور به راځي ټیک. ښه الله پامان. الا مور چرته دستاسو هغه خو پخپله ورکولاووي تاسو خو وباسیم نه. ترورې هغه خو بازار ته تللې ده. ولې ولې تللې ده بازار ته؟ مونږ خو فون هم ورته کړی و چې راځو. خبر نه یم هغه سودا غستوله تللې ده. مړې ټولې خبرې به دلته کې دننه ځه که نه مړه چرته کې تختې لګیا یې د ماما سره خبرې نه کارټون چلیږي. تیریم سهال دی زما ښکلي لورې کارټون ګوري. وګوره ورته اوف یو ځل ټلیفون خو کا عمر ته کړی به وي حاجره را به شي لږ سات آرام ته خو م پرېږده څنګه مات سړک و ولې موټر وی به جوړېږي همداسې دي سړکونه. ما ته خو بس یو فکر دی آغا سا مایره به خپلې نیا سره پاتې شي. یاره چې بله هفته کې به ځم نو را به یې ولم ته فکر مه کوه بس تاسې. اوهو هغه ما د دکان والا نه پیسې خو اخیستې نه دي. مورې زما خو مخکې نه شک و چې تاسو زر واپس رالې. نو تا راته مخکې نه شو ویلې. اوهو نو دومره سامان به زه بیا چېرته ګرځوم. ښه ودرېږه زه زه څه ځې لټوم ته ودرېږه د سامان سره زه راوړم پیسې راځه. ډیر ساعت تو شو نه ده اجرې څه خبر نه ده عمر څه پته ته پخپله ورته یو ځل فون وکړه. ښه سو شو نو چتای دا عمر کوي څه سهار یې فون نه اوچت کړی او د هاجرم خیر خبر نشته. زما منه ډیر ساعت وشو زو دلته نه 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 لږې ساریږو زه نو بیا بهر ته وځو. راځه یې ماشومانو بار به لوبې کوو. راځه شرجیل راځه راځه راځئ. او زما بچیا راځه شرجیل راځه راځه چې څه وخت به راځئ. Thank you.
زه چې څومره په مینه پیسې ورکوم په دومره مینه په پیسو راوباسلو هم پوهېږم. تاریخ ستا ختم شو، دوه ګنټې پس ماته پیسې پکار دي، پوه شوې؟ بند کا. رجسٹری ٹک دستا پیسے دے سمر پکار دی او یاو لاکو کور دے پیزا دیر شلا کا ہم ملاو شنو ٹک دا پیسے سے زیادی نواری جی ما خویلیو چی تنگاو میں ما قربان دے شم خو سر تاسو سود خوم ډیر زیات اخلي په دومره کم ریټ باندې بینک والا سود نه ورکوي سمرج مونږ ورکو ما ته ضرورت دی سوچ کوم بیا درته ویم ډیره اوس مڼې اوس نه کیږي انتظار زه خو په دې نه پوهېږم چې ښځه خاوند تلی چرته دي ناوخته شو ماشومان هم په کور کې یوازې دي فون وکړه عمر ته دوه درې پیرې مې ټرای وکړو نو بیا ورته وکړه تا وکړه اوس میلاو کړه تا دادی روان دی بیل سردار اور اوہو ز خبر کوم دکل نستا پکور کی انتظار کو چرته وی تا فون دی ولی نو چتولو ا فون سائلنٹ بانیو خبر نشم تاسو کینې زرا زم دکل نا انتظار کو کلا برا زیت حاضر دین پکور نشتا کور کی نشتا اغا گروسری د پاره تلوا ترو سر راتل پکارو خبر نیم چې کما گروسری در درې گھنٹے پہ ولګی دی تا لک سات نور کی نه را بشی نا نا ز اس کور تا زم کور کی با کټویم پخوم ز او دوم رستڑی شوی ما سپیرر ٹیکیدار میں اسم تنگئی چی دو ہفتے پس پا ٹیکا در کوم خاٹک شوزر آزم نو بیا خبری کو آو نو ما شمان دی یوازی دی سو کم را بشی حاجر آوس حسی تا آغا پویوی ولینا پوہو موی ولینا سو کم ازو ستاسو خواہ خوا سیلف کانفیڈنس پاک کشتا نا کسا کی ریڑے والا را چی اگا نسنی چی اگستے سوار لس کارو نس غم کوم ورسرا آئے ہائے ما خو تا تاسو زل وی دی چی یو خ ڈاکٹر تے یو خیات چی سکشالا ور سره نی وی ز خبر نیم چی سکشالا شتا او سکشالا نشتا بس زما مازغه خراب شو دی دا ز نور نشم خبر نه خ کنا چی تراش بیا خبر او کو ٹک دا ز اوس گارے گم بیا درزم ہا ہیلو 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 فون کٹ شو دا گا وای چی ڈیڈ دے بیٹری ہم دا وقت ڈیٹ کے دا رازا زویا لسوم نے ساتھ نہ ویٹ کم زو دا سکم سے پاتی شوی وی او بس آقا مانا لا رہے رشوی وی بل خواہ وطلی اوما زه خیر راکا دا مالا راکا رازا ستا ترور با انتظار کوی خواه رازا الا زویا سو شو ترور دی را نخلا را غلی وا لارا الا کلا لک سات مخ که موری داسو زما چپس راو نڑل
شرجیل زویا اوس می متنګوا دی وخت لوبي کوت ورزه راهل تم لوبي کوا خور ورور سره خیال و ستا عمر فون خو اچت کا یا اللہ دا سو شو پتے تہریم پاسا موری نہ کلا وئی او دا خبر ہم نہ گئی سب سے سمالور دی بچ کی تہریم پاسا کنا تلار چا نا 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 موری تہریم پاسا سسکرا وڑا بچی دا اسپتال لبوزو زما وس پکار دی د دومره زیاتو پیسو بندوبست اس نشی کے دے خو زما ہر قیمت باندې پیسے نن پکار دی کتے چری 2% زیات شوی نو پیسے بتاتا تک درے گھنٹے پس بدر تمہیں لاؤشی سردا زیادتی کوئی تاسو زما د مجبورے نه فائدہ اچھتا ہوئی ضرورت ستا دے زمانہ کچری منظور وینو ٹک نی دبل تر کی اجاڑا نا نا تاسو وے ز کلا راشم اوے ٹھیک تا دو گھنٹے پس راشخ پلی پیسے ووسا دماشو میں داس کومے تتل سخن نی دی سخو کئی ڈاکٹر صاحب ډیر په منتونو ارمانونو می غوته د لور تاسو حوصله ساتئ س څه د خطرې خبره خو نشته مونږ لا اوس سن شو ویلې راتلون کې سګنټې مهم دي سیټی سکین شروع کړئ تاسو او بلډ رپورټ هم راو واړئ ټیک شو دې درځم خیر خو دې کنه ډاکټر صاحب تاسو تسلی ساتئ ان شاء الله سب خوشي سوشو عمر اغه اغه را ورزتا سره خوک شوه دې اوس په کوم کې تا څنګه وشو تا ستی نه خبر ز ز په کچن کې وما ډاکټر صاحب چرته دې
واپس لاندی لاڑو ماشوم ہسپتال تے لیٹ راوستے شوی دا کپ وقت راڑ سے دلے وے نو کی دے شی سچویشن سنور وے سو مطلب نا وقت راوستا مطلب دا دے چی ماشوم ہسپتال تے راوستو کی تاسو نا وقت کڑے دے ڈاکٹر صاحب پلیز سو گئی سب میں یہ کیا واضح لڑتا پلیز اللہ پاک بہر سخا کی ڈونٹ وری هر سستا په وجه شو دي هر سستا د لاسه کتا تهریم زر راوسته وینو دا هر څه بنو شوی خو عمر سر ما خو تاسو ته بیا بیا فون کو تاسو فون بند راتلو سب شو کما فون چت کړو سما ده راتلو انتظار به دي کو حال به هغه ماسو بدل تر اوسه خو ما چې دې د چا مالک سره دل تر راخو وستا کرانو حاضر کلا بات بیرم سات تک اس دکوی تو چکلا ہم باہر زینو دچانا چا سہارا در تا پکار بھی وڑو کے کاروالی نوی عمر تا خبر دل تا کول والا خونا دا دیرا اوشو کنن پاغی سا اوشو کنا نو جون با مخ کی پشانت نوی زتالا دڑا کنا در کم I mean it عمر تنگو می ما قربان دی شما دادی جستا سو پیسی پینز دیرش موری بابا کورت نه دی راغلی س بس په اسپیتال کې طبیعت نورم خرابېږي عمر د اسپیتال نه کورت تلی خو زه هغه ته فون کوم خو فون یې بند راځي یو ملګرینه مې ته پوسو کو دا یو ملګرینه اس پتاونه لګی دا څنګه کېدی شي تاسو یو ګورئ جمیلا جی سر دیده شوکت سیب خوالا بوزه او مڑه و تاوخه